ترته کې می بوزي دا جی دل تک یو دم ګر راوته دي اغل دې بوزما دم در باندې واچي چې ټیک ټاک شي صحیح ده بچو بوت زوی نی هر وقت دو خط لا نندر نزان فراسوم چی بی خامش آجر بچے تو سکے مہتا دے کمبر نخکتا گردے بابا جی تاسو تا سنگا پتاو لگی دا غزکا بچے تینن نشل کال مخکی مخپل پلارم دے کمبر نار گھڑو لے بابا جی لیکا سبابا مخپل بچے دے تیر دنگ زینہ مار گھڑے بابا جی مانا دیر اغاٹ غلطی سا بابا جی ماں ماب کا بابا جی بابا جی زبا بیادات نکم بابا جی مانا دیر غط غلطی شوی دا بابا جی ماما اپکا بابا جی